بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. الله دې وکړي چې روغ جوړ به ویاست. راځو اډوکیټ سافټویر ته. او په اډوکیټ سافټویر کې مې تېره ورځ په لیار باندې څه خبرې کړې وې. مطلب په لیار کې په هغه مطلب د لیار څنګه آف کېږي، څنګه هغه رنګ بدلېږي ورته، او څنګه جوړېږي، څنګه سیټ کېږي، په توب باندې خبرې کړې وې. نو نن راځو په د لیار په لاین ټایپ او لاین ویټ باندې خبره کوو چې لاین ویټ او لاین ټایپ څه شی دي. فرض کړه دا اوس پروژه ده، دا ما جوړه کړې. غواړم چې دغه لاین نه دی د ډایمنشن لاین، دا راته لږ ډبل ښکاره چې مطلب دا اوس ما سره چې کې ډېر مین ښکاري. نو تاسو به بیا څه وکړئ، یا ډېر کوچني ښکاري، غواړئ دلته لاین ویټ ورکړئ یا سټایل یې تغییر کړئ. زه لومړی ورته راځم، دلته لاین ویټ ورکوم، دلته لیار پراپرټیز ته راځم، لیار پراپرټیز کې لاین ویټ ورته وایم، بیا لاین ټایپ باندې راځو. لاین ویټ ته تاسو کله انتخاب کوئ، تاسو به راسئ لومړی به مربوطه لیار پیدا کړئ چې تاسو کار کوم یو لیار کې کړی ده. ته به ورته راسې چې ما فرض کړه دا اوس په چې ډایمنشن کې کړی، دلته به راسې ته به ډایمنشن پیدا کړې. ډایمنشن دې چې پیدا کړه، فلان ډایمنشن دا ده، فکر کوم چې بیا غلط نه کړو. هو فکر کوم همدا ده. نو تاسو به راسئ چېرته لاین ویټ ته. لاین ویټ ته به چې کله راغلی دلته راسئ، د لاین ویټ څه کولی شي، غټولی او کوچنی کولی شي. زه ورته 0.8 ملي ورته کلیک کوم، اوکې کوم. تاسو به وګورئ ډایرکټ به دا څه شي، چې ډبل به شي. ښه، بعضې کسان به داسې سي دا به غټ هم کړي، خو بیا به څه وي، نه به راځي. نو هغه به دا وي دلته آپشن لاین ویټ آپشن به چې آف وي. نو تاسو کولی شئ چې دا آف و آن کړئ. دا چې کله تاسو هغه ته کوئ پرنټ ته ویشئ، تاسو سره بیا داسې چاپ کېږي. که چېرته تاسو غواړئ داسې چاپ کړئ، مطلب کوم اوس خو داسې دا نه کوي لکه څوک چې ما داسې وکړه. تاسو زه اوس مثال په خاطر ته کوم، بعضې وخت داسې یو لاین تاسو ته ډېر کوچنی ښکاري، هغه غواړئ چې هغه کې مطلب لاین ویټ یې غټ کړئ. تاسو کولی شئ هغه غټ او کوچنی کړئ. بعضې وخت داسې فرض کړه تاسو لاین ویټ غټ کړئ، نور هغه پلاټ کې هماسې غواړئ یعنې چاپ کړئ، او ته غواړې چې اوس تاسو ته پروژه کې ښکاره نه سي، نو تاسو به دغه آپشن آف و آن کړئ. مطلب تاسو سره چې کړي تاسو سره نه ښکاري کوي. نو مزید کار کوي، کله چې کار خلاص کړئ بیا راسئ دا چې بیرته آن کړئ ورته. نو تاسو کولی شئ لاین ویټ د نه تغییر او تبدیل کړئ. زه ورته دا انتخابوم او بیرته څه کوم، ورته راځم چې ډیفالټ یعنې مطلب چې اما ډیفالټ څومره وي که د اډورټایز کمپنۍ لخوا هغه هماغه ورته انتخاب کړئ. ګوره چینج به سي. اوس که دا لاین ویټ فعال هم کوي، دغه ډورګانو ته ما هڅه کړې لاین ویټ ورکړی ده. ګوره دومره لاین ویټ ورکړی، کله چې چاپېږي دا به دومره لاین ویټ اخلي موږ سره. ښه، دا خو د چې و د لاین ویټ موضوع. بل چې ده د لاین ټایپ ده. لاین ټایپ څه خطب څه ده، تاسو دلته راسئ. ګوره ما دا سنټر لاین جوړ کړی ده. تاسو وګورئ سنټر لاین خط او دا خط چې ده فرق کوي سره، رنګ خو یاسې فرق کوي. بل لاین ټایپ یې هغه کوي، لاین ټایپ یې دا ګوره اوس ډېر سنټر لاین په ډیزاین کې ده، او دا څه ده لاین کې. که تاسو غواړئ دغسې لاین په سنټر لاین ته جوړ کړئ، یا هم لاین ویټ لاین ټایپ یې تغییر کړئ، بیا به تاسو لیار ته راسئ. لیار کې به چېرته راسئ، لاین ټایپ ته به راسئ. لاین ټایپ ته چې کله راغلی تاسو اوس دا وګورئ، دا په کوم یو کې ده، سنټر لاین ده. دلته به سنټر لاین تاسو څه کوئ، پیدا به کوئ. زه راځم دلته سنټر لاین پیدا کوم، ورته دا سنټر لاین ده. ښه، سنټر لاین ته دلته راځئ لاین ټایپ ته. کله چې لاین ټایپ ته راغلی نو تاسو به لومړی دا داسې نه وي. زه راځم دا چې کوم بندومه او راځم دا بلې پروژې ته، د بل هغه ته ډراوینګ ته راځم، څه کوم دا ټول انتخابوم او ډیلیټ کوم. غواړم دلته یو لاین ډرا کړم، راځم په چې کې په ډور کې غواړم ورته وال انتخاب کړم. وال کې چې کومه لاین ډرا کړم، وال کې مې دا لاین څه ډرا کړم، دا لاین ما څه ډرا کړ. راځم انټر کوم، غواړم چې یو بل لاین ډرا کړم، بیا دلته سپیس وهم یا انټر وهم، بیا دلته بل لاین څه کوم ډرا کوم. زه غواړم چې دا لاین څه شي ما سره تغییر شي، یا دا لاین ټایپ یې تغییر شي. نو تاسو به څه وکړئ، بیا به راسئ پراپرټیز ته، او بیا به دلته ما یا دا به تیار تاسو دلته درکړي وي. نو تاسو به بیا چېرته راسئ، همغه وال ته به راسئ. وال ته به چې راغلی بیا به دلته لاین ټایپ ته راسئ. لاین ټایپ چې انتخاب کړئ تاسو به داسې درکړي. وخت ګوره موږ ته ډېرې آپشنونه راکړه. تاسو بیا لوډ ته راسئ. لوډ کې ته چې کله راغله دلته به ډېر تاسو لاین ټایپ مختلفه ډیزاینونه وي در سره، تاسو کولی شئ هغه څه کوئ انتخاب کوئ. نو تاسو به راسئ سنټر لاین به څه کوئ، دلته ورته راواخلئ. دلته به سنټر لاین هم چې وي موجود به وي. سنټر لاین دا ډول غواړي، دا ډول غواړي، زه ورته دا ډول صحیح ده، دا به اوکې کړئ. یا پرې هم چې اوکې کړه، بیا به راسئ، بیا به دا سنټر لاین انتخاب کړئ. ګوره زیاتره انټرسپان راځي، بیا دا انتخاب دا اوکې کړو، دا خو سالډ لاین ده، دا بیرته ما کنټینیو لاین راغلی. کنټینیو مطلب سره وصل. تاسو به بیا دا انتخاب کوئ او بیا به اوکې کوئ. کله چې دا اوکې کړه او بیا راسئ دا خو انتخاب ته دا چې بند کړئ. اوس تاسو راسئ ال کلیک کوم، زه ال، او دلته غواړم چې لاین ډرا کړم. لاین مې څه ډرا کړه، اوس ما سره چې ده بیا اوس هم نه ښکاري، مطلب چې دا یې اخیستی دی که نه. که تاسو ډېر را زوم کوئ نو دا به تاسو ته ښکاره سي چې دا یې چې کړی اخیستی ده. خو
دا اوس ډېر مشکل دا شاید هغه مونږ خو دلته ګوره مونږ بې هغه روان یو مطلب بې اندازې روان یو که چېرته تاسو په اندازه باندې لاړ شئ بیا تاسو ته ډېر په ایزي ګوره اوس یې مونږ ته راکړه تاسو وګورئ اوس داسې لنګ چې تاسو زوم کوئ تاسو ته داسې هغه درکوي نو خو که دا تاسو داسې کوچنی کوي اما سالډ کلر غوندې تاسو ته څه کې ښکاري که چېرته راسئ دا همداسې زوم کوئ دا به هم همداسې درکوي خو ته وایې چې نه زه غواړم د پلان کې د ما سره داسې راسي یا دا سایز غواړم چې غټ شي په همدومره سکیل کې ماته ښکاره چې سکیل غټوئ بیا موږ سره دلته آپشن د LTS یعنې لاین ټایپ سکیل دا ډېر ضروري ده دا باید یاد کړئ LTS یعنې لاین ټایپ سکیل دا هم چې کلیک زه ورته یم همدغه یو چنده ماته یې څو کړه 20 چنده کړه 20 چنده انټر کړه تاسو انټر کړئ دا به څه شي تاسو ته 20 چنده به راغټ شي تاسو وګورئ راغټ شي زه ورته یم نه LTS مطلب لاین ټایپ سکیل یې څه کړه راته 20 چنده کړه 20 چنده ورته انتخاب کړه تاسو به وګورئ چې نور به څه شي تاسو سره به راغټ شي اوس زه ورته یم 100 نه 200 کوم ګوره به دومره ساعت کې تاسو ته ښکاري LTS او انټر کوم او زه ورته وایم چې دا راته 200 که انټر کوم ګوره تاسو سره نور هم غټ شي همداسې که چېرته LTS غواړئ نور راغټ کړئ تاسو چې کې ټایپ څو کې 200 زه ورته یم 300 ورکړم 300 انټر تاسو وګورئ نور به هم چې شي در سره غټ به شي نو تاسو که کله داسې هغه سره پېښ شوی چې دا ټایپ یې نه چینج کېده نو LTS به کلیک کړئ او دا سکیل به یې څه کړئ غټ او کوچنی کړئ ورته بعضې وخت داسې پېښ کېږي چې دغه اندازه تاسو هغه وي مطلب دغه اندازه تاسو ورکوئ 2 ملي او تاسو راځئ 1 ملي لاین رسموئ نو هغه خو نه ښکاري کې نو تاسو به کوشش دته کوئ چې لاین هغه ته به پام وي چې دا ولې نه ښکاري یا لاین ټایپ یې تغیر کړئ یا خپل اندازه وګورئ چې مطلب دا چې زه اوس دغه اندازه چې ده دغه اندازه دا 2 ملي ده او ته راځي 1 ملي رسمې یا دا 2 سانتي ده ته 1 سانتي لاین رسمې نو هغه به څنګه دلته راځي لاین به د سالډ لاین در سره راځي تاسو باید ته ډېر پام وي ورته نو کولی شئ چې دا څه کوئ تبدیل او را تبدیل کول لیر ته چې راسئ لیر ته یا LA کلیک LA شارټکټ ده نو دا اوس موږ چې آف کړی دا کولی شي دا چې کې آن کې وینئ دا چې آف کوئ آن کوئ ښه دلته اوس دغه ډېر یو هغه آپشن ده زه چې کله دغه وال آف کوم ډنګ ماته څه کې مسیج راکوي دا څه وایي ته چې په همدا وال کې ډایرکټ کار کوې او ته غواړې دا آف کړې زه ورته یم هو همدا آف کړم ښه دا مې آف کړ اوس زه راځم څه کوم دلته کار کوم L کلیک کوم L او انټر کوم دلته څه کوم راځم لاین رسموم دا لاین نو راځم زه بیا سی رسموم سی سرکل دلته راځم چې یو سرکل رسموم یو کس مطلب داسې هغه سره پېښ کېږي وایي چې زه کار کوم په هغه کې په اټوکیټ کې کار کوم کار هوایي کېږي زه ایل وهمه کار ما سره هغه نه کېږي زه راځم چې ریټینګل رسم کوم ریټینګل نو ریټینګل چې ده ما ته کني همغه لیر کې م زه وړالی مطلب ما سره هغه نه راځي هغه مطلب ما ته ښکاري نه چې دا ولې نو تاسو ګورئ کوم هغه کې چې وړالی هغه تاسو چې کړی آف کړی ده نو تاسو باید دته پام وي هغه به چې کوئ نو راسئ دا آن به کوئ ډایرکټ کوم هغه چې تاسو کړی هغه به ډایرکټ څه درته راسي نو که تاسو کله داسې مشکل سره مخ شوئ تاسو به دغه حل لاره ده چې تاسو به راسئ دا به چې کوئ بېرته به آن کوئ ورته نو دا لیر پراپرټیز وه همداسې دا خبرې خو هماسې همدغه دا کلاکې پریس کوي همداسې نوی لیاره کرنټ سلاید قلپوي دا همغه اپشن نه دي انشاءالله په ده باندې ټول پوهېږئ او هلته په ډیټیل سره وویلې او که ډسکرپشن کې تاسو دلته یو هغه ډسکرپشن ورکوئ یو لیکنه څه کولی شئ ورته کولی شئ مهمه نه ده دومره او بل چې ده دلته موږ سره په هغه ده مطلب دا چې دلته بل پراپرټیز ده پراپرټیز یو ګوره لیر و یو څه ده پراپرټیز ده موږ سره لیر څه شی ده او پراپرټیز څه شی ده لیر چې ده موږ سره د یو کورنۍ بسته کورنۍ رنګ بدلوي یا لاین ټایپ بدلوي یا لاین ویټ بدلوي او دا چې ده پراپرټیز څه ده د یوه کورنۍ کې د یوه کس لاین ټایپ بدلوي یا لاین ویټ بدلوي یعنې څنګه زه راځم دلته چې کوم دا مې راوستل ګورئ دا مې یو دا جوړ کړم کنټرول زیډ زه راځم بیخي څه کومه دا بل هغه ته راځم دلته راغلم دې پروژې ته چې دا پروژه کې تاسو سره کنفیوز کېږم به نه چې اوس دا ولې داسې شو زه ورته وایم چې نور صحیح ده دا ټول رنګونه مې صحیح دي غواړم چې دغه هغه چې رنګ څه کومه تغییر کړم دغې دروازې ته نو دا ما اوس انلاک کړې ده بیا هغه وروسته وایي چې څنګه ګروپ کېږي دا ما ګروپ کړې ده زه دا ان ګروپ کوم ورته انټر کوم
اوس زه ورته وایم چې نور صحیح د ټولو دروازو رنګ دې ما سره شین خالي د دغې رنګ څه کوم بدلومه. اوس که ته راځې د ټولو دروازو رنګ دلته راځې او دلته رنګ بدلوې رنګ ته راسې او ته ورته وایې چې زه غواړم دې ټولو دروازو دا رنګ ورکړه اوکې که اوس تا سره د ټولو دروازو به څه شي رنګ به څه تغییر شي. ته وایې چې نه داسې نه کومه ما ته د ټولو دروازو رنګ دې دا رقمي د مطلب د زه راځم د دغه چې د مطلب دا کوم زینو چې کوم دروازه راغلی د رنګ بدلومه تاسو به راسئ دا به چې کې ټوله به انتخاب کوئ کله چې دا انتخاب کړه بیا لږه وروسته به داسې وکړئ دا به ټوله انتخاب کوئ مطلب دا شاوخوا هغه به ټول انتخاب کوئ دا بیا وروسته وایي چې څنګه کېږي څنګه جوړېږي دا چې کله انتخاب کړه بیا به راسئ پراپرټیز ته پراپرټیز کې اوس تاسو ته وایي رنګ څه رقم غواړئ زه ورته وایم رنګ څه که ماته سور که زیړ که شین که څه رقم غواړئ هغه رنګ څه کولی شئ انتخاب کولی شئ ورته اوس تاسو وکتل تاسو د نور څه نه تبدیلي کولو پراپرټیز نه دا کار کیږي او بل یو کس وایي چې زه غواړم د لاین ټایپ څه کومه دغه ټول ته سنټر لاین خو صحیح ده دا سنټر لاین مې جوړ کړی دی ټولو ته دا صحیح ده خو غواړم دغه سنټر لاین ته داسې رنګ نه ورکوم بل رنګ ورکوم دغه دریو سنټر لاین ته بیا راسئ دا انتخاب کړئ پراپرټیز ته راسئ او دلته رنګ کولی شي دلته رنګ ورته تغییر کړئ کولی شي دا رنګ ورکړئ ورته دا رنګ ورکوم او بیا راسئ ګوره دلته یو بله خبره هم ده تاسو چې راسئ موبایل لیر انتخاب کړئ د لیر غوندې رنګ اخلي او که دلته به راسئ بل ورته انتخاب کړئ دا د کودو هغه دی مطلب دا د کود نوم ده 283 دا ګوره څه وخت هغه کېږي دا کود د ګټه شی ده فرض که ته پروژه کړې او کس زنګ کوي چې ما پروژه کې دا رقم رنګ هغه کړی یوز کړی ته هم دا رقم رنګ یوز کړه ډېر ښه ښکاري یا سنټر لاین ته دروازو ته نو دا به ته څنګه ورکوې بیا به راسې پراپرټیز ته پراپرټیز کې ورته چې ما سره رنګ د کود دا د 283 دا کود ده نو یعنی ریډ ګرین بلو دا مخکې مونږ ویلو مور کلرز ته چې راسې مول کلرز کې ګوره 283 دا چې کولی شي دلته ورته تغییرولی شي دلته ورته وایي چې دا ماته څه که 50 که چې 50 که ډایرکټ یا 950 که او بیا اوکې که ډایرکټ رنګ به لږ څه تغییر شي ته وایې چې نه دا خو ماته معلوم نه شو بیا به چې پراپرټیز ته به راسې پراپرټیز کې به څه وکړې رنګ ته به راسې رنګ نه مور کلر ته راسې مور کلر کې به ته ورته دغه 283 ورته انتخاب کې یعنې به سل کې ورته دا چې د کله سل کړم لازمه دغه 153 څه کومه 11 کومه او دا اوکې کوم اوس تاسو وګورئ تاسو ته رنګ څه بیخي بل رقم یعنې داسې سم ښکاري نه مطلب توره صفحه کې څه کې داسې سم ښکاري نه مطلب رنګ یې واخیستی نو که چېرته غواړئ چې دا پراپرټیز نه رنګ ګوره دغه رنګ یې اخیستی ده نو که 100 رنګ یې ده کولی شي دا ورته که ورته بای لیر انتخاب کړي یعنې د لیر چې څه رقم رنګ ده هماسې رنګ ورکړه زه ورته یم نه هسې رنګ نه ورکوم داسې رنګ ورکوم ښه وایي صحیح ده بل تا ترانسپرنسي چې دغه تاسو ته به څومره تېز شو سي که به هغه در سره ترانسپرنسي یې ده دا تاسو کولی شئ زیات او کم یې کوئ بل څه ورته لاین ټایپ یې تغییر کړم لاین ټایپ راسئ تاسو څه کولی غټولی کوچنی کولی شئ دنه ورته انتخاب کړئ دغه څو داسې انتخاب کړي دا تاسو کولی لاین ټایپ یې غټېږي او کوچنی کېږي در سره له بل چې ده لاین ویټ و ده دا لاین ټایپ ده که چېرته غواړئ دا غواړئ سالډ ته وړئ ورته راسئ سالډ انتخاب کړئ دا به څه شي اوس تاسو کنسل کړئ دا راسئ ګوره سالډ کالر څه نور به دا تاسو سره چې وي دا به سنټر لاین او دا به در سره سالډ کالر وي نو دا بیا وروسته له خیره چې کله پروژه کوله په هغه ډیټیل سره خبرې بیا کوو پې او انشاءالله زه باوري یم چې هلته به تاسو 98% پې پوهېږئ نو دا 2% به دې خاطر پرېږدو چې شاید ځینې کسان یې پې پوه نه شي ځکه 100% یې والله چې د مکمل یا تکمیل ده نو دا و چې پراپرټیز نه تاسو کولی شئ د یوه کس څه کوي پراپرټي یې تغییره کړئ نو انشاءالله بل به داسې کمانډ نه وي پاتې فکر کوم دلته یو کمانډ پاتې و دا نیو ویو پو پریز دا څه شی ده ګوره دا کمانډ دنده دا ده چې فرض که زه راځم چېرته دغه سنټر لاین پیدا کوم مطلب د ډایمنشن لاین دا پلان ډایمنشن ده او دا زه څه کوم ورته پریز کوم دا مې چې کله پریز که د داسې هدف څه شی ده دا راځم چې کوم کنسل کوم دا مې چې کنسل که بیا زه راځم لیاوټ ته ویو پوټ دغه هغه ته وایي مطلب دغه ځای ته چې ویل کېږي ویو پوټ ویل کېږي تاسو ته وایي چې مطلب هغه کوم سنټر لاین دی تاسو ته دلته شو سي که شو نه سي بیا تاسو دلته ال ای چې کلیک دلته بیا د هغه پلاټ بیله هغه ده مطلب هغه دلته بیله په هغه د لیاوټ ده مطلب لیارې دي دلته مختلف هغه بیا هغه کې نور ټایپونه کولی شئ دلته هم تاسو تغییر کوئ نو دا انشاءالله ټول په ډیټیل هم وویلی خو خیر بیا که هغه ته پرنټ ته ورسېدو بیا په ده باندې بیا هم ډیټیل باندې خبرې کوو چې کله پرنټ کوو په دغه ویو پوټ نه د دغه شاوخوا ویو پوټ ته د ورکوي که چېرته تاسو هغه ویو پوټ ورته آف کوئ نو تاسو سره به چې ویو پوټ کې هغه نه راځي او که چېرته آن کړئ نو همدغه هغه به تاسو سره که چېرته آن کړئ
راځي او که چېرته آف کړئ نه راځي. نو تاسو کولی شئ دا آن او آف کړئ له ده څخه. نو دا د ویو پورټ آپشن دنده وه. نو نور به انشاءالله داسې څه نه وي پاتې په ده کې، او همداسې په دا آپشن کې به هم نور داسې څه نه وي پاتې. نو بله دا خبره غواړم چې همیشه تاسو یو کار کوئ په مربوطه لیار کې کوئ. مطلب دا چې تاسو کوم کار وکړ هغه کار به دلته راځئ اوس غواړئ چې ډور ګراس انتخاب ګراس دا وقتي خیر دا وروسته هغه دی. دلته اوس څه راځم ورته وایم وال په هغه کې المارۍ کاروئ، المارۍ وینډو هر چی لپاره به بېل لیار جوړوئ. او بل څه سنټر لاین کې کار کوئ سنټر لاین به انتخابوئ. داسې نه چې تاسو بل انتخاب کړئ خیر بیا هم څه کېږي کنورټ کېږي، خو مطلب تاسو به ډېر کوشش کوئ چې څه شي په مربوطه لیار کې تاسو کار وکړئ. فرض کړئ ورځ داسې راغله چې تاسو غوښتل چې کار وکئ دا ډایمنشن هم په ډور کې کړی ده، یا داسې فرض کړئ چې تاسو دغه ډایمنشن چې کوم یو کړی ده د مثلا اندازه‌ګذاري هم څه کړی یا د دروازو هم څه رقم هغه کړی غواړئ دا دروازې تاسو په کوم لیار کې کار کړی یا راسې دا ډایمنشن دا به غواړئ په یو لیار کې کار وکړه ډایمنشن کې هم باید کار کړی و، او تاسو چې دا په چې کې په ډور کې کار کړی و تا غوښتل چې دا په ډایمنشن کې وسي خو تا دا ټول کار په ډور کې کړی و فکر دې نه و، نو تاسو به بیا څه رقم کار کوئ. اوس که راځي دا بیل بیل انتخابوي دا انتخابوي ځتي بالغه بیا دلته راځي همغه مربوطه لیار ته اچوي، نو دا خو ډېره ستونزمنه ده. نو تاسو به بیا داسې وکئ چې دا به څه کوئ یو به انتخاب کړئ رابسې دلته له ده څخه به یو انتخاب کړئ، یو هم چې انتخاب کړئ دلته یو شارټکټ ده یا هم چې رایټ کلیک وکئ سلیکټ سیمیلر یا SIMI شارټکټ ده هغه انتخابوئ. زه دا یا پرې انتخابوم SIMI دا هم چې انتخاب کړئ او انټر کړئ. اوس تاسو سره چې کوم یو د دغه رقم سلیکټ سیمیلر چې دغه سره ورته دي لاین ټایپ او هم په ډایمنشن کې مطلب دغه لیار کې چې لیار کې سره یو ځای دی هغه تاسو سره یو ځای انتخابي. اوس راسه چې هر هغه کې چې ورته دغه کې ماته واچوه مطلب په دغه کې غواړم واچو تاسو کله شي دا تبدیل کوي. اوس ګوره دا اوس موږ په ټیکس کې واچوه. اوس تاسو فرض کړئ دا موږ په ټیکس کې خو دا خو ډایمنشن د باید ډایمنشن لیار کې اچولی و، نو تاسو به بیا راسئ د جې نه به یو انتخاب کړئ دا به SIMI دا یو شارټکټ د سلیکټ سیمیلر او انټر به کوئ. دا چې کله انټر کړئ بیا به راسئ ټیکس ده او تاسو به پلان ډایمنشن انتخاب کړئ هغه کې به څه کوئ ور واچوئ نور به چې سي دا به در سره همغه هغه کې به در سره ګزار سي در سره. اوس به دا چې سي لږ زر لوډ کوي مطلب چې دا کمپیوټر اوس ما سره هینګ سي نو تاسو به چې سي دا به په هغه کې ور واچول سي. اوس نو دا اوس موږ د نن ورځې درس اوس تاسو ما سره کمپیوټر هینګ سو مطلب اوس زه چې اټکټ ته راځم هېڅ کار نه کېږي کې هینګ سوی ده راسره تاسو به دلته بیا څه کار کوئ نو دا خو به تاسو ټایر سیف کړی وي چې بیا به راسئ هغه به کوي. اوس خو بېرته ما څه ګوره هینګ نه ووت مطلب دغه ټول چې سو راسره تبدیل شو بېرته ډایمنشن ته. تاسو سره چې کله کمپیوټر هینګ سو بیا به څه وکئ مطلب چې بیخي کار نه کوه جام غوندې څه بیا به کنټرول ونیسئ شیفټ ونیسئ اسکیپ ووهئ. دا هم چې کله ووهه بالغ به تاسو ته د مینو خلاصي او پروسیسر کې به پروسیسر ته به راسئ او پروسیسر کې به خپل مربوطه فرض کړه ته اټکټ کې کار کوو دا انتخاب کړه او هغه کې اټکټ کې تاسو سره چې څه دا جام سه نو اټکټ انتخاب په انټ ټاسک کوه نو جام څخه به چې سي ووځي او دغه پروګرام در سره کلوز سي. نو دا اوس موږ د نن ورځې درس که چېرته په درس کې څه پوښتنه وي کولی شئ کمنټ کې راسره شریکه کړئ. او بله خبره دا چې تمرین شرط ته ګوره تمرین چې ونه کوئ هېڅ ګټه نه لري. زیاتره انجنیرصاحبان داسې کوي چې خالي ویډیو ګوري او نور مخته ځي بیا خوشحاله مي چې ما اټوکیټ سافټویر خلاص کړ نو اخر کې چې پوښتنه کوي بیا هېڅ چیزه نه وي. نو تاسو باید څه وکئ په روزانه تمرین وکئ چې کله پروژه سټارټ کړه بیا هلته موږ به ډېر سټنډرډونه کاروو هلته نور هم مطلب هغه زیاتېږي. نو زه غواړم چې تاسو ته بیا نور یو کتاب د ودانۍ مهندسۍ دغه مربوط څه سټنډرډونه چې دي هغه تاسو سره بیا په پروژه کې په ډېر هغه سره ډیټیل سره کار وکړم. نو تاسو چې یا پرې دا ټول سم ټایډ زده کړي وي بالغه بیا تاسو کولی چې په هغه باندې ډېر ایزي او په ډېر اسانۍ سره پرې پوه شئ. نو که چېرته ویډیو مو خوښ شوي ویډیو درسره لایک کړئ او څه ملګرو سره مو شیر کړئ تر څو نور ملګري هم ترې مستفید سي. او که کوم انجینر صاحبانو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو نورو ویډیوګانو څخه برخمن شئ. نو په رب عزالجلال سپارم ښه وخت ښې چارې.